لنډه او دردونکې کیسه. امید لرم چې تر پایه پورې راسره واورئ. د لوړپوړې ودانۍ څنګ ته هایلیکس موټر ودرېدو. ګروپونه یې شاوخوا رڼا کړه. یو وسلوال ترې راښکته شو. د دویم سیټ دروازه یې خلاصه کړه او د څنګ دروازې ته ناست کس ته یې په درناوي وکتل. مهرباني ډاکټر صاحب. په قد لوړ او ډنګر سړی ترې راښکته شو. لاسي بیک یې په ګوتو کې ټینګ کړ. بیرته یې مخ ور وګرځاوه او ناست ځوان ته یې سر ور نږدې کړ. یاره په منډه به چای مای یا تازه میوه وخورو. کور مې دریم پوړ کې دی. بس یو څو قدمه لاره ده. ځوان بیا لاس د مخې ښې لپاره ور اوږد کړ او ویې ویل: کور مو ودان ډاکټر صاحبه. همدا چې زموږ د مشر غم دې وخوړ. دا هم چای وبوله او هم میوه. نور نو ورځه چې ناوخته ده او ښه پوره مو بې خوبه کړې. دواړه یو بل ته مسکي شول او موټر بیرته مخه را وګرځوله. ډاکټر شاوخوا وکتل او بیا قدمونه ګړندي کړل. د ودانۍ ساتونکي ته یې د افغانیو سلګون ونیوه. عمومي دروازه یې ورته خلاصه کړه. دریم پوړ ته اوچت شو. دهلیز کې د دویم کور په سر پیکا ګروپ روښانه و. چوپه چوپتیا وه. په جیب کې د کور کلي ورکه شوه. بکس یې دروازې ته تکیه کړ. د پتلون جیب کې یې ومونده. ننوت. د کورنۍ غړي ویده وو. د خوب د خونې پر ځای د میلمه خونې ته ننوت. ګروپ یې روښانه کړ. المارۍ یې خلاصه کړه. جامې یې بدله کړې او په کوچ اوږد وخځېده. موبایل ته یې زنګ راغی. سلام ډاکټره. ښه ورسېدې؟ ډاکټر ورته وویل: ښه ورسېدم ښاغلیه. مننه. وضعیت دې څنګه دی؟ هغې جواب ورکړ: هو خیر اوسې. ته خو پوهېږې چې سخت تر تعقیب لاندې یم. شفاخانې او کلینیک ته تګ نه کېده که نه هلکانو ته نه په عذابولې. دا غوندې جراح پسې باید خلک وګرځي نه چې ته ورشې. خو خیر دا ورځې تېرېدونکي دي. هلکانو به د اجره حتمي درته سپارلې وي. ډاکټر ورته وویل: هو یو پاکټ یې راکړ. نه مې دی کتلی. له هغې خوا ورته وویل شول: له ژمنې مې زیاتې ونازولې. نوره ښه شپه ولرې. دا احسان به مو تل راباندې پور وي. زما کسان به دې هم یو ورځ په درد وخوري. موبایل یې بند کړ. له بکس یې طبي وسایل لرې کړل. د څنګ له جیبه یې پاکټ راویست. خلاص یې کړ. له سلګون ډالرو ډک و. د المارۍ لاندینۍ روک ته یې ګزار کړ. تنده یې وغوړېده. ټلویزیون یې روښانه کړ. د خبري سرویس تکرار کې د مجرمینو په اړه راپور خپرېده. په لویو سیمټي دیوالونو او لوحو د مجرمینو عکسونه لګېدلي وو. ټول تر تعقیب لاندې وو. قتل، غلا، ترور، اختطاف، قاچاق، له ترهګرو سره اړیکې. ټولو عجیبه څېرې او نومونه لرل. اصلي نوم پلانی او مشهور په پلاني. د جرم نوعیت: ځینو بیا مخونه پټ کړي وو. یوازې سترګې یې ښکارېدې. رنګارنګ جامې او وسلې یې لرلې. د ځینو پر شونډو بیا مسکا خوره وه لکه په خپل جرم چې خوښ وي. ځینې بیا دومره معصوم ښکارېدل لکه چې هیڅ یې نه وي کړي. د ځینو تصویرونو په پای کې شمېرې او ورباندې ټاکل شوي جایزې هم لیکل شوې وې. په راپور کې د ښار څو برخې وښودل شوې چې پر دیوالونو او بورډونو یې د مجرمینو لوی او کوچني عکسونه راځوړند وو. وورېده. ریموټ یې راواخیست. ګوتو یې لړزه کوله. په سختۍ یې بند کړ. بیا یې ګروپ هم مړ کړ او په کوچ اوږد وغځېده. په ګرمه هوا کې د یخ احساس کاوه. خوب نه ورته. اړخ پر اړخ اوښته. بیرته یې ټلویزیون ته وکتل. ریموټ پسې یې ګوتې وتپولې او روښانه یې کړ. په کوم تلویزیون کې د مجرمینو په اړه بحث و. د میز شاته سکرین باندې د مجرمینو عکسونه قطار و. په بل تلویزیون کې بیا همغه راپور په بله ژبه خپرېده او عکسونه پکې تلل راتلل. سخته غوسه ورغله. ریموټ یې په دیوال وویشت. پښې د کوچ په څنډه واچولې او سر یې ځوړند کړ. په لوړ غږ یې ساه اخیسته او لږ د ارامۍ احساس یې وکړ. سرګردانه و. کوڅې ته ووت. سپینه رڼا وه. د ودانیو په دیوالونو کې کړکۍ ورکې شوې وې. په ټولو د مجرمینو روښانه او لوی لوی عکسونه لګېدلي وو. د ګاونډي حاجي صاحب عکس و. ورته لیکلي وو چې په موټر یې د ښوونځي ماشوم وهلی او بیا ورڅخه تښتېدلی دی. تر څنګ یې د څارنوال، یوه پولیس، وکیل، قصاب او د شاوخوا څو نورو درنو مشرانو عکسونه وو چې د ښه پېژندل او نسته ولاړه یې ورسره درلوده. ټول ورته درانه او پاک خلک ښکارېدل، خو اوس یې ټولو ته عجیبه لوی او واړه جرمونه لیکلي وو. هېڅ باور یې نه کېده. همداسې وړاندې لاړ. د بلې ودانۍ ټوله مخه بیا د ده تصویرونو نیولې وه.
ډول ډول جرمونه یې ورته لیکلي وو. مثلا په دې نیټه د یوه ناروغ پښه د ښه کېدو له لوړ چانس سره پرېکړه. په پلاني روغتون کې له نرسې سره زورجاتۍ وکړ. په پلاني چکر کې د نشې حالت کې موټرواني کوله او یوه بوډۍ یې د سړک پر سر ووهله. په پلاني کلینیک کې ناروغ ته د پلاني پر غوښتنه زهر ترزیق کړل. په پلاني کتنځي کې د دومره پیسو په بدل کې د ناروغ په اړه فرمایشي او د دروغو راپور ټاپه کړ. په پلاني شپه د پیسو لپاره روغ سړی عملیات کړ او نن شپه د پلاني قاچاقبر او انسان تختونکي له مټ نه د هغه په کور کې د پولیسو مرمۍ او چرې وویستې. نور بې حوصلې شو. په کوڅه کې یې منډې کړې، سترګې یې رډې راوتلې وې، خو تصویرونه یې هم ورپسې روان وو. چیغې یې وهلې لکه لویه ډله چې ورپسې وي. ودرېږه، چېرته تښتې او چیرې به ځې؟ نارې یې ورپسې وهلې. خولې وو، له ډاره یې سترګې پټې کړې وې او په یوه دیوال ورټکر شو. په ځمکه راولوېد، له تندي یې وینې وبهېدې، خو یو چا بیرته راپورته کړ. له کوچ لاندې رالوېدلی و. مېرمن یې څنګ ته ناسته وه او په خولې تندي یې لاس ورته ایښی و. څنګه یې د رڼا پلاره؟ کلمه ووایه لکه چې کوم بد خوب دې لیده. سهار وختي مې ویښ نه کړې. ما ویل ناوخته راغلی، بې خوبه به وې. اوس دې په چیغو راخبره شوم. سباناری دې تیار دی، وظیفې ته به ځې. پرته له دې چې ځواب ورکړي په منډه پاڅېده، د خونې پردې یې کش کړې. بهر یې کوڅې ته وکتل. د ټولو ودانیو دیوالونه یې په یوه نظر له سترګو تیر کړل او بیا یې مېرمنې ته مخ ور واړول. خیر اوسې چې راویښتې کړم. نن ډېره سرګردانه شپه وه. بېګا روغتون کې کارونه زیات وو. بیخي زیات ستړی شو.